زما وروڼو ما چې څنګه په لومبنۍ ورځ باندې جرګې سره خبرې اترې شوي دي دا ټول دا دي ګواه دي د دې خبرې نه زه په موقع موجود وم نه تاسو کې څوک په موقع باندې موجود و ما ته هم چې کوم راپورټ راغلی دی تاسو هم دغه راپورټ ته ګورئ څنګه چې دی وایي چې د شیرولي په ماضي باندې نه باس کول پکار دی او نه باس په باندې زه کوم او نه زه دغه خبرو پسې مخه وړم خو دا مې هغه جرګې ته هم ویلي و چې تفتیش روان دی او کېږي به حاجي صاحب سره ستاسو نورو مشرانو سره د جرګې مونږ وقتاً فوقتاً زه زما ډي پي او صاحب نورالامین خان زمونږ ایسیچو صاحب ټول وقتاً فوقتاً ورسره په رابطه کې دي لکه څنګه چې حاجي صاحب وایي چې تر اوسه پورې هغه ته څوک نه دی راغلی چې بهی زما دا موقف دی دک رنګې مونږ ته هم څوک نه دی راغلی خو مونږ پکې مخکې پرمختګ نه کوو چې یاره مونږ دې ته انتظار کوو چې بهی دا سړی خدای په ښه کړي دی به په خپله بیان وکړي د ده وارثان به د سر راشي مونږ ته به بیان وکړي چې بهی اصلي حقیقت څه دی ځکه چې الله پاک له به زم جواب ورکوم زم بنده یم تاسو هم بندګان یې تاسو هم مرئ جواب به ورکوئ پاتې شوه دا واقعي خبره نو واقعه لکه څنګه چې یو وایي چې هلته سړی وویشتو دلته سړی وویشتو نو دا د پولیس انټینشن په دې کې شامل نه و نه پولیس حقیقتا دا غوښتل چې دا سړی د زه علم او دی دې مړ شي غلطي د هر چا نه کېږي شیرولي نه هم کېږي پولیس نه هم کېږي ما نه هم کېږي ټولو خلکو نه کېږي نه کېږي دویمه خبره دا ده که چېرې بالفرض د پولیس د هغه د مرګ اراده وه نو آیا په نیمه شپه باندې دا سړی د دغه ځای نه دغلته بل څوک بغیر د پولیسه پولیس وړی دی پولیس اوچت کړی دی پولیس ول علاج معالجه کړې ده پولیس ول هلته د وینې بندوبست کړی دی پولیس ورسره الارجه پورې ځغلېدلی دی باقي چې کومې غلطۍ دي وروره نو هغه تاسو هم انسانان یي تاسو نه هم کېږي مونږ کې هم انسانیت شته مونږ هم انسانان یو څه نازه غلطي به مونږ نه خامخا کېږي مونږ راغلي یو دلته همدقې دپاره راغلي یو چې ستاسو څه موقف دی مونږ به شفاف د هر څه نه پاک د هر څه نه بالاتر زه یو خبره بار بار کوم دی جرګې ته یو پیره مې په تاڼه کې دا کړې وه یو پیره چې کوم دلته چا بل ورځ کومه جرګه راغلې ته مې کړې وه چې جلسې سره زما یو خپل والهانه عقیدت دی زه د جلسې یو سړی دا نشي ویلی زه ډي اس پي صاحب له دې کار نه تللم او ده ما ته چونچه راکړي دي بانۍ کړي ده یا څه بل څه خبره اترې سرکاري کار تاسو ما ته ویلي او ما نی کړی نو زه به ملامت او زه ګناهګار ګیله مې هم درنه کړې ده چې کوم سړی پیژنم هغه ته مې د ګیلې په نیت باندې هم یو خبره کړې ده کله کله چې کوم ورته ښکاره مې ویل چې هلکه دا خبره غلطه ضرور په دې زه ګیله من یم هغه د خدای قدر وکړي هغه ما ته واپس ټلیفون هم کړی دی ما نه راغلی چې ډي اس پي صاحب خفه نه شي بس ټیک ده داسې وشوې چې مونږ داسې وکړل نو خدای دې ستاسو د ټولو قدر وکړي انشاءالله تاسو یقین ساتئ تاسو اعتماد ساتئ چې په دې کې د هر چا غلطي اب ورته انشاءالله ښکاره کېږي او پته به ورته لګي چې بهی حقیقت دی زمونږ پولیس چې کوم دی نو دا له چا طرفداري نه کوي که دا زما خپل رور ولیني تاسو زما ریکارډ چک کوئ ما چې ته د خپل عزیز تربور سفارش تر نن تاریخه په غلطه باندې نه کړی دی اول خو الحمدلله زمونږ خاندان داسې دی چې داسې پکې څوک نه راځي چې پولیس یې بوځي ځکه چې ټول تعلیم یافته دي ایجوکیټډ دي خو بیا هم انسانان یو چېرته مې د خپل رور هم غلطه خبره نه ده منلې د دې ځای نه خلک سفارش کې لاړ شي زما رور ته تاسو د دې خبرې ته ثبوت در کوم چې پلانکې سړی تللی او قسم مې د په ذات د خدای چې رور ته مې دا ویلي چې لکه دا کار ورکوي ته په ما دا کار کول غواړې ما ته خدای مې پلار وبخښي هغه چې ته ځان نه دي ویلي دا کار وکړه نو ته راباندې څنګه کېنه هغه ملامته شوی دی ما دې نه رور خپل ستا ماضي مونږ ته ښکاره دی ستا حال مونږ ته ښکاره دی بالکل د خدای د رضا کار کوو نو انشاءالله چې څنګه ما خپل ماضي پاک ساتلی داسې به خیري مستقبل هم پاک ساتم ستاسو د هرې خبرې به چې کوم دی باقاعده انکوایري کوم تفتیش به ښه په سولانې صحیح معنو کې کوم ستاسو راپورټ چې کوم دی دا به باقاعده اخیستی شي او دا به ستاسو د کیس قصه جوړېږي هر څه به چې کوم دی وروره تاسو ته ښکاره لکه د نور او د سپوږمۍ ښکاري چې بهی دغه پولیس تفتیش وکړو تاسو چې مطمئن شئ انشاءالله زه به هلته کښېنم جی وروره نه خو زه ډاکټر یم او نه خو ما علاج کړی دی دا خو ما ته ته ووایي چې دا تا ته وروره دې کې کمیټي تاسو مقرره کړه د هر سړي د هر دغه دا د پښتنو شان نه د پښتانه یو خپل حیثیت لري یو خپل قانون لري چې هغې ته جرګه ویلې کېږي جرګه چې کوم ده نو د سنسکرت د وختونو د پښتنو سره تړلې را روانه ده قانون سړی جیل ته بوځي قانون سړي ته چې کوم دی سزا ورکوي او جرګه چې کوم دی سړي ته انصاف ورکوي ژوند ورکوي نو چې ستاسو په جرګه باندې اعتماد دی نو انشاءالله ستاسو جرګه به تاسو ته ووایي چې بهی موږ سره پولیس څه وکړو انشاءالله داسې به نه کېږي چې تاسو ته موږ ملامت او ولاړ جزاک الله